د شپې 12 بجې راته وایي چې موږ له ته پیزا جوړه کا. ما ورته ویل سپین اوړه ختم دي پرې مې دی. ما اصل کې ستړې وم، ما ویل چې ویده شم خو ترېنه خلاصېدل نه ودي نه. وایي چې نه موږ له دغه نه برېډ نه جوړه کا. ما ورته ویل د پیزا والا روټۍ هم نشته خو بس دا برېډ یې راله داسې زر زر کټ کړو، فریج نه یې راواغسته او په کچن کې راته کېښو. مې هم وایي نو دا کټ مو څه لا که. خو خیر دا سټوري درته مخته کوم چې نه څه کارنامې کړي. دلته مې چکر چې دی هغې باندې زر زر مسالې واچولې لکه څومره سوسونه تاسو سره یي که نه سره د سرکې اور باقي سور مرچکې واچوئ. دا ریسیپي تاسو له ما خپلې پیزا والا ویډیو کې ښیلې ده چې دا غوښه څنګه پخېږي. او که تاسو دله طریقه من درځي بس دومره مسالې پرې واچوئ زر زر یې سره کوئ. لږ شانتې غوړو کې مې سره کړه. دا د شپې لیټ ټایم والا چې هلکه پلکه بوک لګېدلي چسکې د زړه غواړي دا کوئ. نو بس وګورئ دلته دا 5-6 منټه مې ورکړو دا به پخه شي. ښه نو دې چې ما له برېډ کټ کړو که نه د دې برېډ پخول دومره ګران شو که نه د دې سره کول. ما ته ویل دې نه ښه نه وه چې 2-3 سلایز مې په دې پین کې ښه فرای مې کړی مې. خو خیر کله کله عقلمند هم داسې بېوقوف حرکت وکړي. نو دلته مې وله دا سوس جوړولو کیچپ ښه ډېر والی ښه ډېر مایونیز والی او هغې کې اوبه هم واچوئ داسې نیمه پیالې نه کمې اوبه ضروري ځکه دي چې دا برېډ خشک دی. نو اوس مې په دا سوس ولګولو. فسټ دلته چې دا برېډ چې دی که نه دا که چاپر کې ما والی وي نو دا دومره زبردسته مینی پیزا به د دې جوړه شوې وه. خو ما سره یې نن نه منل. وایي چې نه مونږ کومه ویډیو فالو کړې ده وي هغه شانتې به ته جوړه کړې. ما ویل نه ده تاسو د برېډ پیزا چې جوړوئ په ما باندې خو په ما یې پرېږدئ. خو خیر ما ویل چې چلو کله کله زه د دې منم. زه اکثر ډېره داسې خبرو کې لایټ یم. زه هم چې ویدي چې دې څنګه خوشحالي او راشي یخې کړو ما زما خبرې ته. خو خیر زه هم چې لږه تجربه هم ورته میلاو شي. نو دلته این دا برېډ سلایس باندې ما پې له دغه واچولو سوس، بیا مې پې غوښه کېښوه، بیا مې پې دغه واچولو چیز او بیا مې پې دا برېډ ټوکړې کېښوې. دا به مونږ تیارو پیزا. نو څه ګورئ دا سوس دا چې څومره زیات وي دومره به دا د دې دا برېډ چې کوم سلایز واړه واړه دي دا به نري دغه شي نرم شي. او تاسو دا سلایز بیا راته چوپر کې ووهئ نو به ډېر ښایسته شي چې یو شانتې جوړه شي. او بس بیا پې دا غوښې واچوئ او بیا پې ور واچوئ چیز او بیا پې واچوئ من پسند سلاتونه چې څه مې پې زړه غواړي. ما خو له پې شمله مرچکې واچولو دومره ناوخته ټایم و که نه. ما وی چې په دې ناوخته ټایم کې خو نور همت ختم شي. یاره شپه خو آرام دپاره ده. تیار شه ته څه آرډر کوي نو وایي چې آرډر کولو والا شاپ هم وایي چې دی 12 بجې بند شي او دلته خو تقریبا 12:30 بجاوې دی نورې. خو بس دا پیزا چې ده د دې والا دا اوس تقریبا ریډي ده. د دې لاندې ماین ته به ښې ښې دی ګرمېږي لګیا دی نري ګیس باندې او دې باندې به زه اوس ډکن کېدم. نو دې له به زه 5 منټ ورکم په نري ګیس باندې. ولې چې صرف دلته زموږ دی کې چې کوم مقصد دی هغه دی چې دا چیز چې دی دا پکې ولی شي چیز پنیر. او دلته وګورئ د دې کچن چې دا حل شو اوس به دا څوک سنبالي زه به یې سنبالم. ځان ته مې ویل ریلیکس ویله ورته دا ګرمه پیپسي وڅکه چې لږه ورته تکړه شي بیا به وکړې دا کارونه. دا کچن خو به ورسره اوس صفا کوې که نه خو والله دا چسکې ډېره مزه کوي. خو دا کچن صفا کول بیا نه کوي مزه. داسې هر څه خوار وار پراته او دا بس 15 منټه مې په نري ګیس باندې ایښې ده. ګیس مې لاندې نری کړو پوره اوس راته یاد شو. خو چې دلته 15 منټو پس ما دې نه ډکن اوچت کړو چې کم اوده هم را پاسېدو. اوده خو نه و کمرو کې غلي وو. دا مونږ په 3 کسانو باندې پالټي کوله خو هغه 3 کسان نور هم پکې بن بلای مهمان شو. ما چلو راځئ پکې چې تاسو پکې ټول خوشحال یې. نو مونږ به څه ووایو دې ته مې خندل که نه ویم څنګه دا برېډ به دې نه زیات غټ پیسې خوند نه و کړی. دوی هماغه وایي ستا خبره ټیک وه که نه.